Good morning. Over the next 2 days, NATO defense د ناټو سرمنشي وايي ناټو غړي هیوادونه به د افغان ځواکونو روزنې ته دوام ورکړي تر څو په دغه هیواد کې د سولې لپاره زمينه برابر شي. د ناټو سرمنشي سټنبرګ بروسل کې د ناټو غړي هیوادونو د دفاع وزیرانو لغړ نیوړاندې او خبري ناشته ته ویل ناټو د افغان سولې لپاره د امریکا د حال ظلم ملاتړ کوي. ناټو سرمنشي او زلبیا ویل چې طالبان د جګړې لاري نشي برالې کېدی خو بداوی چې د سولې خبرو ته مخه کړي او په افغانستان کې تاوتریخوالی راکم کړي. نوموړی وایي د افغان سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي زلمي خلیزات له دوی سره د سولې وروستي جزئیات شریک کړي او دوی د دې هڅو ملاتړ کوي. We fully support the efforts led by the United States to end the conflict and to achieve a peaceful solution. طالبان د جګړې لاري نشي بریالي کیدی او دوی باید د تاوتریخوالي کچه راکم کړي او د سولې لپاره باید خپل اراده وخایي. Here to discuss the latest developments. I expect ministers to will address the peace process. د ناټو سرمنشي په کابل کې د سې شنبې ورځې ځانمرګ برید هم وغنده او وایي بریدونه کولای شي د سولې خبرې زیانمنې کړي. هغه وایي د ناټو غړي هیوادونه به د افغان ځواکونو روزنې، تجهیز او ملاتړ ته دوام ورکړي تر څو د سولې لپاره زمينه برابره شي. موږ به د افغان ځواکونو سره مرستې ته دوام ورکړو ځکه موږ باور لرو چې د افغان ځواکونو تجهیزول، روزل، ملاتړ کولای شي طالبانو ته ښکاره پیغام ورکړي چې دوی د جګړې په میدان کې نشي بریالي کېدی او باید خبرو میز ته کینی او خپل رښتینی اراده باید وښایي. نوموړی ویل د ناټو غړي هیوادونه هیله لري چې د سولې لپاره ژر تر ژره زمينه برابره شي او ناټو د دې زمينې برابرولو لپاره کار کوي. د ناټو سرمنشي ویل د ناټو غړي هیوادونه امریکایي ځواکونه به له افغانستان څخه ووزي چې افغان ځواکونه وکولی شي د دغه هیواد امنیت په خپله وساتي. موږ د امریکایي ځواکونو سره یو ځای افغانستان ته تللي یو او د ځواکونو راکمول به هم یو ځای کوو. موږ ځکه په افغانستان کې د تل لپاره نه پاتې کیږو. موږ غواړو چې سولې لپاره زمينه برابره شي او افغان ځواکونه وشي کولای چې زموږ له مرستې پرته خپل امنیت په خپله وساتي. So I think it just illustrates that we are 29 democracies. د ناټو او د تړون د شریکې هیوادونو دفاع وزیران به د سولې د حال او زلو په افغانستان کې د امنیت ټینګښت پاړه پر خپل ژمنو خبرې وکړي. دوی به د روانې فبروري په 12مه او 13مه یعنې د چهار شنبې او پنج شنبې په ورځو به د بلجیم په مرکز بروکسل کې سره وګوري.